Welcome to 99 Days Spoken English Course. په خیر راغلی د 9 ورځو Spoken English Course ته. Day 19 19 ورځ. په 19 ورځ کې به موږ څه زده کوو. ما پرون هم ویلو چې نن به موږ خبرې کوو د کن او د کوټ په باره کې چې د هغې فرق څه شی دی. ویډیو سره ضرور لایک کړئ او اکاونټ سره ضرور سبسکرایب کړئ. بل د دې نه علاوه که چېرته غواړئ چې مخکیني کلاسونه د دې وګورئ نو زموږ په یوټیوب کې دن نشته دی. تاسو کولی شئ چې د دې مخکې وروسته ټول کلاسونه پکې وګورئ. نن راځو زموږ سره درس دی کن ورسز کوټ. د کن او کوټ فرق څه شی دی، څنګه استعمالیږي، دا تاسو زده کړي خو نن یې صرف فرق زده کوو. د ټول نه مخکې دا وګورئ چې what are kin and coat. kin او coat څه شی دی. definition ته وګورئ. kin is used to show present or future ability. kin چې دی دا زموږ ته د ability د څه شي راښایي په present کې او په future کې چې یو کار زه کولی شم. صحیح شو. او coat is used to show past ability. او coat چې دی موږ ته د تیر وخت قابلیت راښایي چې یو کار ما کولی شو. کن چې کولی شم، کوټ چې کولی شو، دا فرق دی. ګورئ پازیټیو سنټنس به موږ څنګه جوړولی چې I can swim. نو زه لامبو وهلی شم، یعنې وس I can swim. خو دغه کن به زه په کوټ بدلوم، بس فرق یې دا دی چې I could swim یعنې ما لامبو وهلی شوه. I can زه کولی شم، I could ما کولی شو. She can cook هغه پخلی کولی شي. She could cook هغې پخلی کولی شو. مطلب اوس یې نشي کولی خو دا کار دی په پاست کې کولی شو. She can cook هغه پخلی کولی شي. She could cook هغې پخلی کولی شو. یا they can play football هغوی فوتبال کولی شي. They could play football هغوی فوتبال کولی شو. He can solve the problem هغه مشکل حل کولی شي. He could solve the problem هغې مشکل حل کولی شو. نیگیټیو کې چې و I can't swim زه لامبو نشم وهلی، صرف cannot هم ویلی شي او can't هم ویلی شي. شارټکټ کې ورته موږ can't وایو چې I can't swim زه لامبو نشم وهلی. I couldn't یعنی could not. shortcut couldn't. I couldn't swim ما لامبو نشو وهلی. He can't cook هغه پخلی نشي کولی. یا she که she can't cook نو دلته به بیا هم she راځي ځکه she couldn't cook هغې پخلی نشو کولی. یا زه بل وایم چې they can't play football هغوی فوتبال چې دی کولی نشو نیشي. They can't play football هغوی فوتبال کولی نشي. They couldn't play football هغوی فوتبال کولی نشو. He can't solve the problem هغه مشکل حل کولی نشي. He couldn't solve the problem هغې مشکل حل کولی نشو. نشو پاست کې صرف دونه فرق دی. انټراګیټیو کې چې همغه کن او کوټ سرته راځي. لکه can I swim آیا زه لامبو وهلی شم. could I swim آیا ما لامبو وهلی شوه. can she cook آیا هغه پخلی کولی شي. could she cook آیا هغې پخلی کولی شو. یا can they play football آیا هغوی فوتبال کولی شي. could they play football آیا هغوی فوتبال کولی شو. can he solve the problem آیا هغه مشکل حل کولی شي. could he solve the problem آیا هغې مشکل حل کولی شو. patient صبر ته ویل کېږي. صبر چې څوک کوي هغې ته patient وایي. next لغات دی زموږ سره perfect ویل کېږي بشپړ یعنی پورا. perfect. pleasant خوښونکی. powerful ځواکمن یعنی قوي.
proud proud ویاړونکی quiet quiet آرام یا غلی چپ real real رښتینی اصلي relax relax آرام یعنی راحته safe safe خوندي محفوظ sharp sharp تیز ته ویل کېږي مطلب موږ وایو شارپ دا چاقو ډېر تیز ده یا د پنسل نوکه ډېره تیزه ده نو ورته ویل کېږي شارپ اوس راځو مینی کویسټ ته په هغې به تاسو پوه شوي اوس زموږ یو پریکټس دی دلته ښه دې سینټنسو ته تاسو ګورئ چې سینټنس به معلوموي چې آیا په دې کې کین راځي که کوډ راځي ځکه وختونو حالات ته به ګورئ نمبر 1 I dash swim when I was a child دلته کین راځي که کوډ راځي yes دلته راځي کوډ ولې I could swim ما لامبو وهلی شو ځکه دا سینټنس په پاس کې ده چې when I was a child چې کله زه ماشوم وم نو دلته موږ ته پته ولګېدله چې دلته پاست په باره کې خبر دلته به هم کوډ راځي second I dash run faster than you دواړه راتللی شي چې I can run faster than you یعنی زه ستا نه تیزه منډه وهلی شم یا I could run faster than you یا ما ستا نه تیزه منډه وهلی شو دلته دواړه صرف راځي My mother dash cooked last month دلته کین راځي که could exactly My mother could cook last month ځکه last month د تیرې وخت په باره کې خبره کوي یعنی تیره میاشت My mother زما مور could cook پخلی کولی شو last month تیره میاشت 4 She dash answer all the questions by herself last year can or could که چا کین ویلی نو ستاسو جواب بالکل غلط دی ځکه دلته کوډ راځي She could answer all the questions هغې ټولو پوښتنو ته جواب ورکولی شو by herself یعنی په خپله last year تیر کال ځکه تیر کال خبره کوي They dash play football very well دلته دواړه راتللی شي they could یا they can چې هغوی ښه فوتبال کولی شي یا هغوی ښه فوتبال کولی شو We dash read books when we were at the school څه شی راځي good could راځي ځکه when we were at school چې کله موږ په مکتب کې وو نو موږ به څه کولی شو we could read books موږ به کتابونه لوستلی شو My brother dash solved a problem دواړه راتللی شي My brother can solve the problem یا My brother could solve the problem He dash buy a car for me last month Exactly could He could buy a car for me هغې ماته موټر اخیستلی شو that month یعنی هغه میاشت هغه میاشت ماته هغې موټر اخیستلی شو You dash drive a car very good You can drive a car very good یا you could drive a car very good دوانه راتللی شي last one I could چې دلته په دې ځای کې کوډ هم راتللی شي بعضو کې کین هم راتللی شي ځکه دلته موږ ته پته نه لګي یعنې دلته خبره نه یې کړې صحیح ده نو ځکه زه ورته وایم چې دلته دواړه راتللی شي په دې کې داسې نه چې صرف دا راتللی شي په دې کې نیګیټیو هم راتللی شي خو نیګیټیو کې موږ نه وایو لکه لکه you cannot یا you could not drive a car very good یعنې دا داسې چې راځي په دې کې دواړه راتللی شي او په دې نورو کې هم نیګیټیو راتللی شي ځکه نیګیټیو کې دونه فرق نشته خو انټراګیټیو هغه سر ته راځي نو ځکه پکې نه راځي ښه اوس دې ورته ګورئ چې I dash
climb the trees in the age of 20. Yes, exactly. اوس به تاسو چې هر څه ویلي خو دلته could راځي ځکه د شل کلنۍ خبره کوي. I could climb be silent دی زه به ختلی شومه the trees ونو ته in the age of 20 په شل کلنۍ کې. که چېرته مو دا صحیح کړي نو تاسو دا صحیح چې بیخي 100% مو دا دواړه زده کړو چې د can څه معنا ده او د could څه معنا ده، یعنې دا تاسو بالکل ښه صحیح زده کړي دي. لاست راځو اخرنۍ پارت ته. دلته به زه تاسو ته هومورک درکم چې دا هومورک به ستاسو اخرنۍ وي په دې درس کې. Write 20 sentences then change them into past version. شل سنټنسې به ولیکئ په can کې، بیا به هغه ټولې بېرته could ته ورواړو، یعنې past tense لکه I can climb the tree, I could climb the tree. داسې past ته واړوئ. که په دې کې ته نیګیټیو لیکې په انټراګیټیو خو شل سنټنسې ولیکه په دې can کې، بیرته هغه سنټنس دغه شانتې past ته واړوه. ځکه دا ستا اخرنی پریکټس دی د can او د could. دا قصه دلته ختمه شوله. دا باندې ځکه زه ښه زده کومه چې can او could نورې معناګانې هم لري، یعنې په ماډل وربس کې، نو هغه به ورو ورو راځي. نو هغې نه مخکې چې دی زه تاسو باندې دا ښه صحیح زده کړم ځکه مهم او ډېر اصلي معنا چې د هغه په دې کې ورکوي او دا نورې چې را روانې دي دا به تاسو په خپله وګورئ. په دې کې هم مطلب شته دی، خپل هر یو معنا لري. can په معنا د پرمیشن هم راځي، تاسو نورو شیانو کې هم راتللی شي. نو ځکه زه تاسو ته داسې وایم. امید لرم چې دا ټول به مو زده کړي وي. که بیا هم تاسو ته څه مشکل وي په کمنټ کې ماته ویلی شئ، په هغې کې زه تاسو ته جواب درکوم. ویډیو درنه لایک کول درنه هېر نه شي او یوټیوب چینل درنه سبسکرایب کول پاتې نه شي. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی، مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې، واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي، د انګلیش کلاسز به وي، په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده، ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو، په همغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي، ځان ته وغواړي، نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو، ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو، نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.